السلام علیکم ویلکم ټو کورسر ایگزام تاسو انسټرکټر محمد علي څنګه چې تاسو ته پته ده موږ کورل را سیریز شروع کړې ده جی نن موږ ان شاء الله په کورل را کې په زوم ټول او سره په هند ټول باندې به خبرې کوو یو کس چې مطلب ډیزاینر یو کس ډیزاینینګ کوي نو هغه ته خامخا پکار دی چې هغه یو ابجیکټ را زوم کی زوم اوټ کی زوم ان کی هغه نه علاوه به هغه هاند ټول یوز کوي یعنی کله به د ابجیکټ هغه سایډ را لګي یو بینر ډیزاین کوي یو بل څه ډیزاین کوي کله به لیفت سایډ ته ځي کله به رائټ سایډ ته ځي کله به اپ ځي کله به ډاون ځي صحیح دی دې لپاره موږ څه یوز کیږي زوم ټول یوز کیږي هغه نه علاوه موږ هاند ټول یوز کیږي نو د زومینګ زوم اوټ او د زوم ان او د نارمل زوم او د ابجیکټ سلیکټډ زوم د دې کنسپټ موږ سره ډېر زیات دی او د هر ډیزاینر لپاره پکار دی هغه ډیزاینر هغه ډیزاینر نه دی چې کوم ډیزاینر یعنی په زومینګ کې کار نه کوي کله چې په زومینګ کې کار کوي یعنی یو ډیزاین ته مکمل زوم کړو ته هغه کې کار کوي نو هغه ډیزاین به اتوماتیکلی خپل راځي او د میسټیکس او د ایرر نه بچ کېدلی شي صحیح دی زه کورل ما او دې فرما کورل را کولاو کړه هیر یو کین سی تاسو لیدلی شي سپوز موږ سره دا یو ډیزاین دی ډیزاین سره ریلیټډ زه خبره نه کوم زه صرف زوم ټول ایکسپلین کوم زوم ټول که تاسو دلته راشئ په دې کلر پیلټ کې وګورئ نو موږ سره په تقریبا په څلورم نمبر باندې موږ سره زوم ټول دی چینج د میګنیفیکیشن یعنی چې زه په دې څنګه کلیک وکړم نو اوس ګوره موږ سره هغه کرسر د سمپل ټول نه بدل شو زومینګ ته سپوز زه غواړم چېرې زه دا ځای را زوم کړم زه به سمپل دا ایریا به داسې سلیکټ کړم بس اټومیټیکلی به ماته څه شی ماته را زوم شي زه مې یاره دا دې ځای کې زه دا ځای را زوم کړم نو زه ګور ایزیلی زه څه کولی شم هغه زوم کولی شم صحیح شو جي د کورل را چې کوم زومینګ پاور دی هغه ډېر زیات مطلب ډېر زیات او ډېر هاي پاور سره دی ته پکې ډېر یو غټ بینر سازولی شي ډېر غټ ایون دا ګوره که زه دلته راشم سپوز که زه د فرست نمبر ته رالم ګوره دا موږ سره ډېر غټ بینر دی دا نه ډېر زیات غټ بینر دی صحیح ده ګوره ها د دې زه مطلب زه پکې ورکوټ یا پوینټ داسې دومره را زوم کولی شم یا دا دومره ګوره زه را زوم کولی شم صحیح شو جي هغې نه علاوه که زه زوم اوټ کوم نو دومره غټ بینر دی به پکې پته هم نه لګي ګوره کم ځای ته ورسېدو نو ګوره د کورل زومینګ پاور ډېر زیات زبردست دی صحیح شول اوس ګوره ها زومینګ به موږ څه طریقې سره کوو د ټول نه چې که اسان دی او کوم زه خپله یوز کوم پریکټیکل لایف کې هغه څه دی هغه موږ سره کنټرول هولډ ونیسه او د کرسر سره ته دې سره ته څه کولی شي زومینګ کولی شي دا کرسر چې کوم ځای کې تا ودرولی و یعنې ګوره ما د وو سره دا کرسر ودرولی دی او ما دا سکرول بار یوز کوم صرف دا وو به ماته څه کېږي دا به را زوم کېږي ما بیرته زوم اوټ کو که زه دلته راشم ګوره دې ځای کې ما سپوز کې ما په دې مینار پاکستان لاهور دې څه ما داسې دا نیولی دی کرسر مې داسې ایښی دی او دا مې داسې زوم کوم ما ته به صرف دا ځای را زوم کېږي ګوره تاسو لیدلی شئ نو چې په کوم ځای ته ابجیکټ ایښی یعنې ګوره زوم چېرې دا ځای دې را زوم شي دا ځای دې را زوم شي بس زه اسانه طریقه خو دا ده موږ سره د زومینګ بله که زه راشم زوم چېرې زه د ټولز د لارې کوم نو بیا زه څه طریقې سره کولی شم صحیح شو جي تاسو به راشئ او دې ځای به دا زوم ټول نو د زوم ټول موږ سره شارټکټ دی زیډ څنګه چې موږ سره زوم د زیډ نه راځي نو زیډ یې شارټکټ دی بس زیډ ټول کیبورډ سره هینډ سره نږدې وي بس زیډ صرف د کیبورډ ټایپ کو داسې بس یو ځای سلیکټ کړه بس به تا ته را زوم شي چې ته څومره زوم کول غواړې دا ګوره موږ سره زومینګ دی بېرته سکرول بار د باندې ما زوم اوټ کو نو زیډ ټول موږ سره د زوم شارټکټ دی هغې نه علاوه که یو کس راشي F2 کړی د کیبورډ ټایپ کې F2 نو F2 موږ له زومینګ کار کوي څه کار کوي F2 موږ له د زومینګ کار کوي صحیح شو جي F2 سره هم تاسو زومینګ کولی شئ خو زه تاسو ته F2 نه ریکمنډ کوم زه تاسو ته ریکمنډ کوم زیډ ځکه چې هغه کیبورډ کې د هینډ لیفټ هینډ ته نږدې دی موږ سره او بار بار هغه په اسانه طریقې سره هغه زوم کېږي که تاسو ته په دې زوم ټول مطلب که دلته راشم یعنې زوم ټول باندې زه کلیک وکړم د زوم ټول څه پراپرټي راشي یو خو دا د زومینګ پرسنټیج دی څومره پرسنټیج به ورته زوم کولی شي بل موږ سره دا ګوره کنټرول پلس نو یو ګوره کنټرول پلس سره هم ګوره ما کرسر دلته ایښی کنټرول پلس د کیبورډ ټایپ کوم نو دا به موږ څه کېږي دا دس از کال دیټ از مای زوم ان دا باندې زوم ان کار کوي بل کنټرول ماینس هماله څه کوي زوم اوټ کار به کوي نو کنټرول پلس او کنټرول ماینس دا موږ سره په کیپ کټ کې د ټایم لاین د زوم ان او د زوم اوټ شارټکټ دی فوټوشاپ کې د پیجسټارټر کې دلته موږ سره کورل را کې د ایون داش په انسټال کې دی صحیح جی نو کنټرول پلس موږ سره ډېر زیات هغه نارمل د زوم ان او د زوم اوټ یو سمپل کنسپټ دی یو یونیورسل شان د شارټکټ دی هغه موږ سره څه کېږي د زوم ان او د زوم اوټ لپاره موږ سره یوز کېږي صحیح شو جی ګوره بیرته ما په زوم ټول سلیکټ وکړم دې ځای نه دا موږ سره کنټرول پلس او کنټرول ماینس شو بلکې تاسو دلته هیلو کې دا زوم مطلب F4 یو زبردست کنسپټ دی صحیح شو یعنې ګوره زه داسې دې ځای کې کار کوم F4 به زه د کیبورډ ټایپ کوم بس ما چې په دې ورک سپیس کې کوم ځای کې هم ابجیکټ ټول ابجیکټ په ماته وضاحت طریقې سره وښیي ګوره زه یو ابجیکټ رالم سپوز کې دا ابجیکټ ما دې ځای کې داسې ډریګ کو صحیح شو دې نه ما داسې فل کلر ورکو اوس ګوره ما صرف دا را زوم کړی زه دې کې داسې کار کوم خو چې څنګه F4 کوم نو زما ورک سپیس کې کوم ځای کې هم چې ابجیکټ ټول به ماته وښیي یعنې څومره هم چې ګوره زه داسې ما زوم اوټ کو دې ځای کې ما یو ابجیکټ داسې ساز کو او زه ګوره زه اوس کار دې کې کوم سپوز دې کې زه لګیم څه ډیزاین سازوم خو چې څنګه ګوره ما صرف اوس ګوره دا مې را زوم کړی دی خو چې زه څنګه F4 کوم نو ما ته به ټول ابجیکټ وښیي که داسې F4 کوم داسې دا به راته ټول وښیي که داسې دې لرم داسې ټول که داسې دې لرم داسې ټول به راته وښیي نو دا موږ سره د F4 یو زبردست شارټکټ دی او بار بار موږ سره څه کېږي هغه موږ سره یوز کېږي ها بل موږ سره شفټ F4 څه کوي یعنې ګوره داسې ما فل F4 نه کو زوم نه کو فل زوم نه کو یعنې سلیکټډ ابجیکټ ما ته یعنې سوري سلیکټډ ابجیکټ نه په کینوس کې چې کوم ابجیکټ ما ته ټول زوم شو صحیح شو خو زه نه ما ته د پیج زوم شي یعنې پیج لپاره چې څومره زومینګ پکار دی نو لپاره تاسو شفټ F4 د کیبورډ ټایپ کې تاسو
تاسو به مکمل کمپلیټ فیچ برته شو شي یو F4 دی F4 چې کینوس باندې سم ابجیکټ یې په ورک سپیس کې سم ابجیکټ به تاسو ټول وخی یو شیفت F4 دی شیفت F4 به تاسو فل فیچ وی وخی صحیح شي زوم لرم دا د زومینګ کنسپټ هغه تاسو کړی څه شوی هغه کلیئر شوی یو کنټرول پلس پلس کنټرول ماینس سره دی بل دی Z سره بل Z سره زومینګ کیږي بل F2 سره تاسو زومینګ کولای شي F3 سره تاسو زوم اوټ کولای شي او بل موږ سره کرسر د سکرول بار درالې تاسو زومینګ کولای شي هغه نه بل موږ سره هاند ټول له هاند ټول زګور کله کلیک وکم د دې کې موږ سره دا هاند ټول دلته نوم ورکړل پین یعنی دا موږ سره اصل کې هاند ټول دی صحیح شو هاند ټول څه مطلب زګور ها زه داسې کار کوم زګور کې دې چې زه د ابجیکټ په داسې وړل راوړل غواړم زه به داسې اوټ کوم زوم اوټ کوم زه به کله داسې رانږدې کوم کله به داسې رانږدې کوم نو ګور دې لپاره موږ هاند ټول یوز کیږي د هاند ټول شارټ کټ ته H څه شي شارټ کټ ته H د H موږ د هاند ټول کار کوي اوس ګوره Z موږ د زومینګ کار کوي داسې زومینګ H د کیبورډ ټایپ H په تعالی د هاند ټول کار کوي نو زوم لرم دا دوه ګوره یو کس کار تیز ور واړي په کورل را کې ته چې ښه ایکسپورټ شي کار پکې تیزه طریقې سره وکړي هغه په کار دی چې په دې ټول سره ځان اډاپټ کړي دې سره ځان عادت کړي Z موږ د زومینګ کار کوي هغه نه H موږ څه کوي هغه د هاند مطلب د ورک سپیس په تاسو په ورک سپیس کې څومره هم دي هغه ته سموثلی سکولای شي فرام لیفت سایډ ټو رائټ سایډ فرام اپ ټو ډاون هغه ته ایزیلی موو کولای شي نو د شارټ کټ ته H دا د کنسپټ هم د یوز هم سره ډیر زیاتې فوټوشاپ سره په ټول کې موږ سره زوم لرم چې د زومینګ او د هاند ټول کوم کنسپټ په کورل را کې تاسو په دې باندې مکمل طریقې سره پوه شئ مزید داسې ویډیو لپاره موږ سبسکرایب کړئ ثانک یو سو مچ والسلام